په غزه کې فلسطینیانو د څو میاشتو راهیسې د هغو مهاجرینو د بیرته ستنیدنې د حقونو دپاره لاریونونه کول چې د اسرائیل د جوړېدو راهیسې تر ننه په زور د خپلو سیمو نه وتلو ته مجبور کړل شوي وو. خو د دوشنبې په ورځ په بیت المقدس کې د امریکا د سفارت پرانستنه د اسرائیل د خپلواکۍ د اویایمې کلیزې په ورځ وشوه. داسې ورځ چې فلسطینیان د خپلې خاورې د لاسه ورکولو په غم کې وو او همدا د مظاهرو د قهر سبب شو. اسرائیلیان وی دوی باید د غزې او اسرائیل ترمنځ سرحد ماتېدو مخه نیولی وی او سپینه ماڼۍ د وژنو ټوله پړه په غزه کې د حماس ډلې په مشرانو واچوي. حماس ډله عمدتاً او په لوی لاس د دې عمل تحریکوونکې ده، او لکه د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو چې وویل اسرائیل د خپل دفاع حق لري. خو ځینې امریکایان پوښتنه کوي چې یو منازعي ښار ته د سفارت د انتقال څه اړتیا وه. بیت المقدس مطلق ویشل شوی ښار دی. دا ښار اشغال ځپلی، هلته 370,000 فلسطینی اوسیږي او د اسرائیلي ګاونډیانو په پرتلې د لومړنیو مدني حقونو څخه محروم دی. بریتانیا او فرانسه هم د یو شمېر غو منتقدینو په جمله کې دي چې وی امریکا د نړیوالو او ملګرو ملتونو د امنیت شورا د پریکړو سرغړونه کړي. تاسو پوهیږئ چې عمومي منشي په دې باور دی چې د بیت المقدس برخلیک باید د ټولو اړخونو د موافقې په نتیجه کې معلوم شي. په ژنیو کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ادارې په غزه کې په مظاهره کوونکو ډزې کول غندلې دي. د بشري حقونو رئیس د نړیوالې ټولنې نه غوښتنه کوي چې د بشري حقونو دغو قربانیانو ته عدالت غوښتنه وشي. د امریکا او ناټو متحد ترکیه هم امریکا ملامتوي چې د سیمې بې ثباتي یې زیاته کړې ده. اصلي خبره دا ده چې امریکا ځان د سیمې او نړۍ د امن کولو منځګړی ګڼي، خو په دې ډله ییزه وژنه کې خپله دخیده ده او دا کار هیڅ د منلو وړ نه دی. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر د اسرائیلیانو او فلسطینیانو ترمنځ د مذاکرو د پیل کېدو غوښتنه وکړه. تاسو به خبر یاست چې روسیې په وار وار د داسې خبرو د کوربتوب لپاره پیشنهادونه کړي دي او یو ځل بیا د داسې منځګړیتوب وړاندیز کوي. فلسطیني مشران وایي د امریکا د سفارت انتقال د منځني ختیځ د سولې پروسه د منځه یووړه.